آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے تو وہ ہے سیل ڈویژن. سیل ڈویژن سے مراد مائٹاسس، اور پھر مائٹاسس سیل ڈویژن کی سگنیفیکنس بھی پڑھیں گے، امپورٹنس، اہمیت جسے ہم کہتے ہیں کہ کیوں اہم ہے زندگی کے لیے مائٹاسس یا سیل ڈویژن. تو جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پریویس لیکچرز میں ہم نے سیل سائیکل کی انٹروڈکشن، ہسٹری، اور پھر اس کے دو میجر فیزز کے انٹرفیز اور سیل ڈویژن مینس کے مائٹاسس، اس کے بعد پھر انٹرفیز کے سٹیجز، سب سٹیجز، G1 فیز اور گروتھ فیز، اور پھر ایس فیز ہم نے پڑھا کہ سنتھسس فیز ہے ہمارے پاس، اور اس کے بعد G2 فیز پڑھا کہ سیکنڈ گروتھ فیز ہے. G1 فیز میں ہم نے پڑھا کہ ہمارے پاس آر این ایز بنتے ہیں، رائبوسومز اور ڈفرینٹ ٹائپس کے پروٹینز. یہ پرومیننٹ فیچرز ہے یا کریکٹرسٹکس ہے یا ایونٹس ہے جو کہ G1 فیز میں ہوتے ہیں. پھر ایس فیز ہم نے پڑھا سنتھسس فیز، کہ سنتھسس فیز کو سنتھسس کیوں کہتے ہیں، اس میں کون سے ایونٹس ہوتے ہیں، کون سے پروسیسز ہوتے ہیں. تو ہم نے پڑھا کہ ہسٹون پروٹینز جو کہ کروموسومز کا پارٹ ہے، تو ہسٹون پروٹین کے سنتھسس ہوتی ہے، اور جو ڈی این اے ہے سیل میں آلریڈی نیوکلس میں موجود ہے تو اس کی ریپلیکیشن ہوتی ہے. ریپلیکیشن سے مراد کہ یہ ڈی این اے اپنی طرح کی ایک اور ڈی این اے پروڈیوس کرتی ہے، اپنی کاپی بناتی ہے. پھر ہم نے G2 فیز پڑھا. G2 فیز میں ہم نے یہ پڑھا کہ اس میں جو اس فیز میں ڈی این اے بنا ہے اس میں اگر کوئی ایرر ہو تو پروف ریڈنگ ہوتی ہے، کریکشن ہوتی ہے ڈی این اے کی. اس کے علاوہ جتنے بھی سیل آرگینیلیز ہے، جیسے موسٹ امپورٹنٹلی مائٹوکانڈریا، کلوروپلاسٹ، اور اس کے علاوہ گالجی باڈیز، اور اس کے علاوہ انڈوپلازمک ریٹیکولم، ان سب کی ڈپلیکیشن ہوتی ہے، مطلب کہ ان کی جو نمبر ہے، تعداد ہے، وہ ڈبل ہو جاتی ہے. پھر ہم نے پڑھا کہ اس فیز کے دوران سپنڈل پروٹینز بنتے ہیں جو کہ سپنڈل فائبرز آگے جا کے بناتے ہیں. تو اس فیز کے اینڈ پر، G2 فیز کے اینڈ پر سیل فلی پریپیئرڈ ہوتا ہے کہ وہ ڈویژن میں انٹر ہو. پھر ہم نے پڑھا کہ سیل کے پاس اگر وہ 3 آپشنز ہوتے ہیں جب کوئی نیا سیل بنتا ہے، ڈویژن فیز میں انٹر ہو، یا ریسٹنگ فیز میں چلا جائے، یا پھر اگر کنڈیشن انفیوریبل ہے تو G1 فیز میں سٹاپ ہو جائے. جب کنڈیشن فیوریبل ہوں گے تو دوبارہ سے G1 فیز سٹارٹ کر لیتا ہے، اور پھر ایس فیز اور G2 فیز، اور پھر سیل ڈویژن کی طرف جاتے ہیں. تو یہ ایک شارٹ سی سمری، بریف سمری ہے جو کہ ہم نے پریویس لیکچر میں پڑھا تھا کہ کیا کیا بیسیکلی ہوتا ہے، کون کون سے ایونٹس ہوتے ہیں، سیل کس طرح اپنے آپ کو پریپیئر کرتا ہے سیل ڈویژن کے لیے. ہم نے پڑھا تھا کہ ہمارے پاس ایک امپورٹنٹ پروٹین ہے، یو پروٹین، جو کہ بنتا ہے، اور جب وہ پروٹین بنتا ہے تو نیوکلیس کو یا پورے سیل کو پتہ چلتا ہے کہ وہ اب ڈویژن فیز میں انٹر ہوگا، مائٹوسس کی طرف جائے گا. تو آج کے لیکچر کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ ہے مائٹاسس، سیل ڈویژن، کہ مائٹاسس میں سیل کیسے جو ہے تو ایک سیل 2 سیلز میں ڈیوائیڈ ہوتا ہے، کون کون سے ایونٹس ہوتے ہیں، کون کون سے پروسیس ہوتے ہیں، کون کون سے مراحل ہوتے ہیں جس سے سیل گزرتا ہے اور تقسیم ہوتا ہے، اور 2 ڈاٹر سیلز بالکل آئیڈینٹیکل اپنی طرح کے سیلز بناتا ہے. تو سٹارٹ لیتے ہیں کہ مائٹاسس کیا ہے بیسیکلی. تو تھوڑا سا انٹروڈکشن پڑھتے ہیں، ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کہ مائٹاسس کیا ہے. تو مائٹاسس سیل ڈویژن was first described by E. Strasburger in 1875 in plants. مائٹاسس سیل ڈویژن جو ہے وہ بیسیکلی پلانٹس میں ای اسٹراسبرگر نے 1875 یا 1875 میں فرسٹ ٹائم جو ہے تو اسٹڈی کیا تھا، ڈسکرائب کیا تھا کہ مائٹاسس یا
پلانٹس میں یا آرگینزم میں سیل ڈویژن کیسے ہوتی ہے. پھر بعد میں ڈبلیو فلیمنگ آیا اور اس نے یہی مائٹاسس کا جو پروسیس ہے یا سیل ڈویژن ہے وہ اینیمل سیلز میں اسٹڈی کیا، ڈسکرائب کیا اور آگے پیش کیا کہ کس طرح اینیملز میں مائٹاسس کا پروسیس ہوتا ہے. جو ٹرم مائٹاسس ہے، ورڈ مائٹاسس، یہ فلیمنگ نے 1880 میں فرسٹ ٹائم اس سیل ڈویژن پروسیس کے لیے یوز کیا تھا. ورڈ مائٹاسس کیا ہے، یہ فرسٹ ٹائم جو ہے تو فلیمنگ نے 1880 میں اس سیل ڈویژن کے لیے انٹروڈیوس کیا تھا. مائٹاسس ڈویژن اکر ان سومیٹک اور ویجیٹیٹو سیلز. جو مائٹاسس سیل ڈویژن ہے تو یہ سومیٹک سیلز میں ہوتا ہے یا ویجیٹیٹو سیلز میں. سوما مینز باڈی. ورڈ سوما کا مطلب کیا ہے؟ باڈی. تو جو باڈی سیلز ہے وہ سیلز جو ریپروڈکشن میں ہیلپ نہیں کرتے، ریپروڈکشن میں حصہ نہیں لیتے، وہ سیلز جو کہ کسی آرگینزم کے باڈی پارٹس، آرگن، ٹیشوز بناتے ہیں تو ان کو سومیٹک سیلز کہتے ہیں. سومیٹک مینز سوما. سومیٹک سیلز وہ سیلز ہوتے ہیں جو کسی بھی آرگینزم، چاہے وہ اینیمل ہو، پلانٹ ہو یا مائکروب ہو، ان کی باڈی کو بناتے ہیں تو اس باڈی پارٹس کو بناتے ہیں، آرگنز کو بناتے ہیں تو ان سیلز کو سومیٹک سیلز کہتے ہیں. یہ سیلز ریپروڈکشن میں حصہ نہیں لیتے بلکہ صرف باڈی پارٹس، آرگنز بناتے ہیں. ویجیٹیٹو سیلز بھی وہی بات ہے کہ پلانٹ میں سومیٹک سیلز کو ویجیٹیٹو سیلز کہتے ہیں. پلانٹ میں سومیٹک سیلز کو ویجیٹیٹو سیلز کہتے ہیں. وہ سیلز جو کہ ڈفرینٹ پارٹس آف پلانٹس بناتے ہیں جیسے لیو، اسٹم، روٹ اور برانچز، فلاورز ایٹسٹرا، تو ان سیلز کو ویجیٹیٹو سیلز کہتے ہیں. The two daughter cells which are formed are genetically identical to each other and to their parent cells. مائٹاسس سیل ڈویژن کے نتیجے میں جو ہمارے پاس دو نئے سیلز بنتے ہیں تو وہ آئیڈینٹیکل ہوتے ہیں ایک دوسرے کے، بالکل ایک دوسرے کے مشابہ ہوتے ہیں، سملر ہوتے ہیں. دیوبل پشانتی ہوئی فرام آئیڈینٹیکل ہیئر وی مینز دلته کې د آئیڈینٹیکل نه مراد بچې دا دی چې د دې جینیټک کمپوزیشن سیم جینیټک کمپوزیشن سیم دی. ولی چې ڈی این اے ډیورنګ ایس فیز ڈی این اے نے اپنی کاپی بنائی ہوئی ہے، ڈی این اے خپل کاپی جوړه کړې ده، نو چې کم جینز په آلریډي پریزنٹ ډی این اے باندې هغه جینز دوباره د هغې فوټو کاپي جوړه شي. او فوټو کاپۍ کې تاسو خیال وي چې مونږ د یو ډاکومنټ، د یو بک یا د یو نوټس فوټو کاپي وباسو، نو چې په څه سیزونه په هغه بک کې وي، کم رایټنګ، کم ډایګرامز په هغه نوټس کې وي، نو چې کله مونږ فوټو کاپي وباسو نو په فوټو کاپۍ باندې هم سیملر الفابیټ، سیملر ورډز، سیملر مټیریلز په هغه فوټو کاپۍ پریزنټ وي. نو هغه فوټو کاپي او هغه بک یا هغه نوٹس سے دے نو هغه بالکل یو بل پشانتی ہوئی. نو جو دو نئے سیلز بنتے ہیں، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ جیسے ہم کسی بک یا نوٹس کی فوٹو کاپی بناتے ہیں، تو اسی طرح جب ڈی این اے ریپلیکیشن ہوتی ہے تو جینس اور مینس کے پورے ڈی این اے کی نئی فوٹو کاپی بنتی ہے. تو جو ورڈز، جو مٹیریل، جو ڈائیگرام اوریجنل بک میں ہوتا ہے تو وہی فوٹو کاپی پہ بھی آ جاتی ہے. تو اسی طرح جو جینز جس سیکوینس میں اوریجنل ڈی این اے میں پریزنٹ تھے، پیرنٹل ڈی این اے میں پریزنٹ تھے، آفٹر ریپلیکیشن وہ جو فوٹو کاپی بنی ہے، نیو ڈی این اے بنی ہے، اس پر بھی وہی سارے جینز اسی سیکوینس میں آ جاتے ہیں. کم سیکوینس کے چپ پیرنٹ ڈی این اے باندھے یہ جینز پریزنٹ ټو د هغې څومره تعداد او هغه جینز په هغې سیکوینس او هغه ترتیب کې په نوې ڈی این اے باندې هم راشي. نو ځکه مونږ وایو چې دا دواړه څه دي، آئیڈینٹیکل ہے ایک دوسرے کے. اور پیرنٹ سیل کے بھی آئیڈینٹیکل ہوتے ہیں کیونکہ پیرنٹ سیل ڈیوائڈ ہوا ہے اور پیرنٹ سیل میں جو جینز تھے وہ جینز جو ہے وہ آگے جا کے آفٹر ڈویژن جو نئے سیلز بنے ہیں ان میں وہی جینز ہے، اسی ترتیب سے ہے.
کم نوې سیلز چې جوړ شوي دي نو په هغوی کې ډي این اے سیم هغه ډي این اے ده چې په پیرنټ سیل کې وه، سیم جینز دي، د جینز هغه ترتیب، هغه نمبرز، هغه هر څه چې دی نو هغه د پیرنټ سیل په شانتي، نو ځکه چې دی نو دا نوې سیل چې دا د پیرنټ په شانتي سیملر. کروموسوم نمبر ریمینز انچینجډ. مایټاسس کې یو امپورټنٹ خبره دا ده بچې چې په دې کې کروموسومز چې دی نو د هغې تعداد نه چینج کیږي. څه مراد دا دی که موږ سره په یو ارګانیزم کې فار ایگزامپل په یو پلانټ کې 24 کروموسومز دي، 24 کروموسومز دي، نو اس فیز کې موږ وایو چې ډي این اے سینتھیسس وکړي خپل او هیسټون پروټینز جوړ کړي، نو چې ډي این اے ټوله خپله کاپي جوړه کړي نو مطلب دا دی چې 24 کروموسومز په اس فیز کې نور جوړ شول. کله چې په مایټاسس کې دا سیل ډیوایډ شي نو 24 کروموسومز یو سیل ته لړ شي او 24 کروموسومز بل سیل ته لړ شي. 24 کروموسومز یو سیل ته لاړ شي بچي او 24 کروموسومز بل سیل ته لړ شي، نو دا کروموسوم تعداد چې دی نو هغه نه چینج کیږي بلکې کانسټنټ وي. ټول سیلز کې کم نوې سیلز چې جوړیږي په هغې ټولو کې نمبر آف کروموسومز څه وي بچې کانسټنټ وي، نه چینج کیږي. که مونږ هر یو سیل را واخلو، ویجیټیټیو سیل یا سومیټک سیل د باډي د دغې ارګانیزم را واخلو نو که هغه زاړه وي او که نوې جوړیږي په هغې کې به د کروموسوم تعداد سیم وي، او د هغې وجه دا ده چې په اس فیز کې کروموسوم یا ډي این اے چې دی نو هغه خپله کاپي جوړوي. کلیر ده بچې؟ hence it is called homotypic or equatorial division. او د دې د وجې چې دی نو دې سیل ډویژن ته homotypic یا equatorial division وایي، or equational division ورته وایي، equational division ورته وایي. homotypic مطلب دا چې دا بالکل آیډنټیکل وي د یو بل، دا بالکل آیډنټیکل وي، سیملر وي، دا بالکل آیډنټیکل وي یا سیملر وي. او ایکویشنل ډویژن مطلب دا دی چې دی کې د کروموسوم تعداد نه چینج کیږي، ایکول وي، ایکول د کروموسوم تعداد چې کم د ډویژن نه بعد دوه سیلز جوړ شي په هغې کې د کروموسومز تعداد څه وي بچے ایکول وي. ڈویژن کے بعد ہوموٹیپک کا مطلب یہ ہے کہ سیم ٹائپ کے ہوتے ہیں، سیم پیرنٹ سیل سے بنے ہیں، یہ آئیڈینٹیکل ہے ایک دوسرے کے، ان میں نمبر آف کروموسومز سیم ہے اور ان میں جینز سیم ہے، ان میں جو سیل آرگینیلیز ہے وہ سیم ہے، ان کا شیپ سیم ہے، یہ ہوموٹیپک ہے. ایکویشنل مطلب یہ ہے کہ ان میں نمبر آف کروموسومز یا نمبر آف جینز یا جینیٹیکلی یہ سیلز کیا ہے، سیم ہے، آئیڈینٹیکل ہے. اٹ از آلسو کالڈ سومیٹک ڈویژن. اس سیل ڈویژن کو سومیٹک ڈویژن بھی کہا جاتا ہے، سومیٹک ڈویژن بھی کہا جاتا ہے. سومیٹک ڈویژن اس کو کیوں کہا جاتا ہے؟ سومیٹک ڈویژن اس کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے، ددی وجہ ندی سیل ڈویژن تو سومیٹک ڈویژن وہی کیونکہ یہ ڈویژن جو ہے یہ باڈی سیلز میں ہوتے ہیں، سومیٹک سیلز میں ہوتے ہیں، ویجیٹیشنل سیلز میں ہوتے ہیں. جیسے کہ لیکچر کے سٹارٹ میں نے کہا کہ سوما مینز باڈی، وہ سیلز جو کہ باڈی آرگنز، باڈی پارٹس، باڈی سٹرکچر پورے باڈی کو بناتے ہیں ان کو سومیٹک سیلز کہتے ہیں. انہی سومیٹک سیلز کو اگر ہم پلانٹس کی طرف لے آئے تو پلانٹس میں پھر ہم ان کو ویجیٹیٹیو سیلز کہتے ہیں. پلانٹس میں ہم ان سومیٹک سیلز کے لیے اسپیسیفک ورڈ ویجیٹیٹیو سیلز کہتے ہیں. تو اس ڈویژن کو سومیٹک ڈویژن اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ باڈی سیلز میں ہوتے ہیں. سومیٹک سیلز جو ہے وہ ریپروڈکشن میں ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہوتے، وہ ریپروڈکشن میں ہیلپ نہیں کرتے، تو اس وجہ سے ان کو سومیٹک سیلز کہتے ہیں. کیونکہ یہ ان کا کام کیا ہے، ان کا فنکشن کیا ہے کہ یہ باڈی آرگن ٹیشوز وغیرہ کو بناتے ہیں. تو اس وجہ سے مائٹاسس جو ہے وہ صرف سومیٹک سیلز میں ہوتا ہے. اس بیس پر اس ڈویژن کو سومیٹک ڈویژن بھی کہا جاتا ہے. اٹ از اے کامن میتھڈ آف سیل ڈویژن اینڈ فنڈامنٹلی alike in both plants as well as animal cells. دا یو کامن سیل ڈویژن دے، یہ ایک کامن سیل ڈویژن ہے جو کہ تمام کے تمام پلانٹس اور اینیملز میں ہوتا ہے. اور
یہ سیل ڈویژن جو ہے یہ اس کا جو پروسیس ہے، جتنے بھی سٹیپس ہیں ہم نے پریویسلی پڑھے ہیں یا آگے جا کے پڑھیں گے، وہ پلانٹس اور اینیملز میں بالکل سملرلی ہوتے ہیں. سیم پروسیسز، سیم سٹیپس ہوتے ہیں، سیم پروسیس اور ایک ہی طریقہ کار کے ذریعے تقسیم ہوتا ہے، چاہے وہ پلانٹ سیل ہو یا اینیمل سومیٹک سیل ہو. که سیل د پلانٹ د باډي وي او که د انیمل د باډي سیل وي، هغه چې تقسیمیږي ترو مایټاسس، نو هغه به د سیم پروسیسز نه، د سیم سټیجز نه تیریږي. پریویسلی چې کم سټیجز مونږ وایو همدغه سټیجز نه به د انیمل سیل هم تیریږي او د پلانٹ سیل هم تیریږي. مخکې چې کم سټیجز مونږ وایو نو د هغې نه به هم د انیمل او د پلانٹ سیل دواړه تیریږي. During the growth and development of the embryo, an increase in the size of immature organism and a gradual differentiation into cell and tissue type occur by multiple mitotic cell division. مونږ سره چې کله یو امبریو جوړ شي، کله یو امبریو جوړ شي، زایګوټ جوړ شي، مینس چې میل او فیمیل ګیمیټس ملاو شي، نو مونږ سره زایګوټ جوړ شي، ډیپلایډ زایګوټ جوړ شي آفټر فرټیلایزیشن. نو دغه ډیپلایډ زایګوټ چې دی بچې تاسو که خیال کړی دا یو سیل وي، دا یو سیل ملټیپل سیلز او بیا ټیشوز جوړ شي، بیا آرګنز جوړ شي او آرګنز نه پوره آرګینزم جوړ شي. نو ایٹ دی سیم ټایم داسې نه ده چې یو سیل به تقسیمیږي. په باډي کې چې څومره سیلز دي او هغوی کې د تقسیمیدو صلاحیت دی، نو ایٹ دی سیم ټایم دغه ټول سیلز چې دی نو دا ډیوایډ کیږي او هر یو سیل دغه سیم پروسیس نه تیریږي کم چې مونږ پریویسلی وي یا روان لیکچر کې به وایو. In adult organism there are certain mitotically active centers. بیا چې کم میچور ارګانیزم وي په هغوی کې ټول سیلز نه ډیوایډ کیږي. لکه څه سیلز چې دی نو هغه ډویژن سټاپ کی، څنګه چې مونږ سره لیف دی، نو چې لیف میچور شي نو هغه د پیرنکایمیټس سیلز نه جوړوي. دغه پیرنکایمیټس سیلز چې دی نو په هغوی کې د ډویژن ایبیلیټي ختمه شي. تاسو به خیال کړی وي لیف چې یو سپیسیفک سایز ته ورسي نو د هغې نه بعد بیا د هغه سایز نه انکریز کیږي. دغه شانتې فلاور ته به هم تاسو خیال کړی فلاور چې یو سپیسیفک سایز ته ورسي میچور شي نو د هغې نه بعد د هغه سایز نه انکریز کیږي. دغه شانتې مونږ سره د سیډز هم دی. د هغې وجه څه ده چې څه سیلز داسې دي چې هغې ته مونږ پرمننټ سیلز وایو. د پرمننټ سیلز نه مراد دا دی چې دی کې د ډویژن صلاحیت نشته، دی د ډویژن هغه صلاحیت ځان کې ختم شي او دی آر سټیج ته ننوځي یا جیناټ سټیج ته ننوځي. څنګه چې مونږ پریویس لیکچر کې ویلو جیناټ سټیج کې بیا فردر چې دی نو سیل ډویژن طرف نه ځي. خو په پلانټ کې به تاسو خیال کړی وي د برانچز، د سټیم او د روټس د ټپس چې وي دا کنټینیوسلی گروتھ کوي، د دې سایز انکریز کیږي. دا مایټاټیکلی ایکټیو سایټس دي. مایټاټیکلی ایکټیو سایټس دي. مایټاټیک مینز مایټاسس سیل ډویژن. د مایټاسس سیل ډویژن دپاره مونږ یو ورډ یوز کوو، یو شارټ ورډ یوز کوو، یو ټرم یوز کوو چې هغې ته مونږ مایټاټیک یا مایټاټیکلی وایو. دغه مایټاټیکلی ایکټیو سینټرز چې دي دغلته مونږ سره داسې سیلز پریزنټ وي چې هغې کې د ډویژن صلاحیت وي، هغې ته مونږ امبریانیک سیلز وایو. او دغه سیلز چې دی نو دا مونږ سره څه دي، دا ته مونږ په پلانټس کې میرسټمیټک سیلز وایو. میرسټمیټک سیلز په پلانټس کې مونږ سره درې ټایپس دي. یو چې دی نو د سټیم، د برانچز او د روټس په دې ټپس باندې پریزنټ وي. دغه ټایپ آف میرسټمیټک سیلز ته مونږ اپیکل میرسټمز وایو. تاسو به یو بل خیال کړی وي چې دا برانچز، دا سټیم او دا روټ چې دی نو د دې ویډث کې اضافه کیږي، دا غټیږي، دنګېدو سره سره غټیږي، پیلاویږي، ډایمیټر انکریز کیږي. نو دا د دې لیټرل میرسټمز د وجې کیږي. لیټرل مینز دا چې دی نو سایډس ته پریزنټ وي. کوم ځای ته پریزنټ وي؟ د سټیم، د برانچز او د روټ په سایډز باندې پریزنټ وي. دغه شانتې انټرکیلري میرسټمز دي. نو دا مختلف ځایونو کې مختلف ټیشوز ترمنځ پریزنټ وي، که هغه مونږ سره سټیم وي، که برانچز وي او که روټ وي. نو دا هم په تکنس او په هایټ کې اضافه کوي. In higher animals such centers are blood forming tissues, epidermal cells
epithelial linings of the gut and damaged tissues. دغه شانتی په هایر پلانټس کې دا سنټرز کم دي. کم بون میرو چې څه ته مونږ وایو، کم ځای کې چې بلډ سیلز جوړیږي، دا اوږده شانتي چې وي، که خیال هم کړی وي مونږ ورته عام پښتو کې چې کله څاروی الاډ کو دغه ولا پوخ کو نو په هغې کې مونږ وایو نلی دی په دې هډوکو کې دننه، نو دغه نلی چې دی نو دا بون میرو سیلز دي، بون میرو ټیشو دی، او دغلته چې دی نو بلډ سیلز جوړیږي. دې نه علاوه اپیډرمل سیلز دي. ډرما وایي سکن ته، د سکن دا ابو لیر چې دی، که خیال هم کړی دا چې زمونږ څه ځای خوږ شي نو دا زر زر هغه ریپیرنګ سټارټ کړي، نو دغه اپیډرمل سیلز چې دی نو دی کې هم دا کوالټي ده چې دی به ډیوایډ کیږي. سنټرز دي د څه شي مایټاټیکلی اکټیو سنټرز دي. دغه شانتي اپیتیلیل لایننګ دی، دا زمونږ سټمک، انټسټاین او د دې دا انرموسټ لیر چې کم دی هغې ته مونږ اپیتیلیل سیلز وایو، او هغه د دې ریکوري کوي که چېرته ډیمیج شي دا، ولې چې دننه انوایرمنټ کله زیات ایسیډک شي، ایچ سی ایل او داسې ټایپ ایسیډک سبسټانسز ریلیز کیږي، نو که دا ډیمیج شي فوډ سره یا څه بل سره، نو د دې ریکوري وشي بیا په خپله. که خیال هم کړی وي چېرته مونږ څه څیز وخورو سپیشلي میې او لشم ونښلي، نو مونږ وایو یاره مرۍ مې خوږ شوې ده پته راته لګي، یا د څه د وجې چې دی نو زمونږ انفیکشن مونږ ته مرۍ کې وشي، مرۍ مو خوږ شي، نو هغه مرۍ بیا دوباره زمونږ ښه شي. دا د څه د وجې؟ دغه اپیتیلیل سیلز د وجې دا دوباره کیږي، او دا اپیتیلیل سیلز چې دي نو داسې دي سنټرز دي، mitotically active centers. In higher plants, mitosis occur in meristematic cells, by which increase in size of plant body, formation, maturation, and growth of various organs such as stem, root, branches, leaves, fruits, flowers occur. څنګه چې ما تاسو ته د انیملز د دې mitotically active centers نه مخکې ووي چې په پلانټس کې مونږ سره څه دي میرسټمیټک سیلز دي. دغه میرسټمیټک سیلز درې ټایپس دي، اپیکل، لیټرل او انټرکیلري میرسټم. دا میرسټمیټک سیلز په گروتھ کې، په میچوریشن کې هیلپ کوي، ډفرنٹ آرګنز فارمیشن کې لکه برانچز شو، روټ شو، فلاورز شو، لیف شو، فروټ شو، سیډز ایٹسیټرا، د دې فارمیشن کې هم په میچور پلانټس کې هیلپ کوي. میرسټمیټک سیلز لپاره مونږ یو ورډ یوز کوو، میرسټم. Meristems are characterized by the presence of numerous undifferentiated dividing cells. Meristems یا meristematic cells چې دی نو دا مونږ سره large number of cells دي او undifferentiated dividing cells دي. مطلب دا دی چې دا مارفولاجیکلی بالکل سیم دي، د دې شیپس آیډنټیکل سیلز دي، د دې شیپس دی کې جینز هر څه سیم دي، دا مونږه ډیفرنشیټ کولی نه شو. خو چې کله دا ډیوایډ شي نو دا بیا مونږ سره ډفرنٹ ټایپس آف ټیشوز جوړوي، ډفرنٹ آرګنز جوړوي، لکه زایلم جوړ کړي، فلویم جوړ کړي، پیرنکایما ټیشوز جوړ کړي، او دې نه علاوه چې سکلیرایډ ټیشوز جوړ کړي، پت جوړ کړي، ډفرنٹ ټایپس آف ټیشوز جوړوي، ډفرنٹ آرګنز فارمیشن هم کوي. In woody plants, additional mitotic division occur in lateral meristem such as the cambium. کمبیم کې چې دی نو دا مونږ سره کمبیم یو ټیشو دی، او په دې کې لیټرل میرسټم جوړوي فار دی پروډکشن آف سیکنډري ټیشوز. او د دې د وجې په پلانټس کې سیکنډري گروث کیږي، او د دې سیکنډري گروث د وجې بچې تاسو به یو خبره نوٹ کړی وي، دا کم هایر پلانټس چې دي واسکولر پلانټس، د دې په دې سټم کې رنګز جوړ شوي. دغه رنګز چې دی نو دا مونږ ته سیکنډري گروث ښیي، او دا د څه د وجې جوړیږي؟ دا د دې لیټرل میرسټم د وجې جوړیږي. In plants like onion, root tip is the best material to observe mitotic stages under microscope. کچره مونږه ایکسپریمنټلی سټډي کو د مایټاسس، نو د مایټاسس مختلف فیزز چې دی نو هغه مونږ ته کم پیاس چې دی د دې په روټس کې مونږ دا سټډي کولی شو، ولې چې هغه ته کې روٹ ټپس یو روٹ ټپس چې دی نو ایکټیولی ډیوایډ کیږي، سینټر آف مایټاټک سیل ډیویژن دی. دې نه علاوه گارلک روٹ ټپس دی او ټینډرلز ټپس آر آلسو یوز. ټینډرلز خو پیژنئ که نه بچې، دا مټر او په دې انګورو کې به تاسو د دې هغه زیلې لیدلي وي چې د تار نه یا د مختلف آبجیکټس نه تاویږي، دغې ته مونږه ټینډرلز وایو.
دې نه علاوه سکن کې هم دغه کیږي او بون میرو سیلز ما تاسو ته ووایي چې کوم څه ته مونږ په عام پښتو کې نلی وایو دا سینټرز دي په انیملز کې د مایټاسس سیل ډیویژن او اکټیولی دغلته مایټاسس کیږي. Mitosis involve one nuclear and one chromosomal division. په مایټاسس کې څه کیږي؟ نیوکلیس یو ځل ډیوایډ کیږي. ون نیوکلیر ډیویژن نه مراد دا دی چې نیوکلیس یو ځل ډیوایډ شي او کروموسومز یو بل ډیوایډ شي. کروموسومز ډیویژن که خیال هم کړی مونږ په اس فیس کې وي چې کله ډي ان اے خپله فوټوکاپي جوړوي سینتیسز وکړي نو دغه ټایم کې چې دی نو ډي ان اے سینتیسایز شي د سره هیسټون پروټینز هم جوړ شي او دی انوایند فارم کې وي هغه انوایند کروموسومز ته مونږه کرومټین مټیریل وایو. مایټاسس از completed in 4 stages. مایټاسس چې مونږ سره کیږي که نه بچین دا مونږ سره په 4 stages کې کیږي. لومبنی سټیج ته مونږ پروفیز وایو، دویم ته میټافیز، دریم ته انافیز او څلورم ته ټیلوفیز. څنګه چې مونږ سره انټرفیز 3 سب سټیجز باندې G1 فیز، اس فیز، G2 فیز، نو دغه شانتي مایټاسس یا سیل ډیویژن چې دی نو دا مونږ سره په 4 سب سټیجز باندې مشتمل دي، پروفیز، میټافیز، انافیز او ټیلوفیز. اوس دا سټیجز چې دي بچې که دا انټرفیز شو، بیا د انټرفیز سب سټیجز شو، بیا د مایټاسس شو او د دې د سب فیزز لکه پروفیز، میټافیز، انافیز او ټیلوفیز. دا داسې نه ده چې دا یو فیز وشي نو بیا پکې یو ګیپ راشي، سیل گروتھ سټاپ کی، سیل پروسس سټاپ کی او بل څه ټایم بعد بل فیز شروع شي. نه، دا یو کنټینیوس پروسس دی، دې کې ګیپس نه وي، بریکس نه وي، کنټینیوسلی دا پروسس روان وي، یو ختمیږي بل شروع کیږي، ګیپ پکې نشته، بریک پکې نه راځي. خو د ځان د اسانتیا دپاره، د انډرسټینډینګ دپاره مونږه مختلف پروسسز یو ګروپ جوړ کړی دی او هغې ګروپ له مو د یو فیز یا د یو سټیج نوم ورکړی دی. کلیر ده بچې؟ دې ځای پورې که د چا څه کوېسچن وي کاینډلي بچې خپل کوېسچن وکړئ. سومی وایي چې ګارلیک روټ. بچې ګارلیک ته مونږ بوټینیکل نیم وایو الیم سټاوم او د دې ته پښتو کې مونږ وایو اوږه. صحیح ده بچې؟ نو د اوږې کم چې روټس وي نو هغه روټس ټپس بیسیکلی روټس نه مراد روټ ټپس چې دی نو هلته کې میرسټمیټک سیلز پریزنټ وي او میرسټمیټک سیلز چې دی دا کنټینیوسلی ډیوایډ کیږي. نو چې کنټینیوسلی ډیوایډ کیږي نو هلته کې ظاهره خبره ده چې مونږ ته انټرفیز هم ملاویدی شي او دا سیل ډیویژن والا فیز هم ملاویدی شي، پروفیز، میټافیز، انافیز او ټیلوفیز. نو مونږ که مایټاسس سټډي کوو نو په دغه سیلز کې مونږ سټډي کولی شو. آی تھنک چې کلیر به وي بچې. سومی وایي چې مایټاټک سیل ډیویژن څه ته وایي سر؟ مایټاټک سیل ډیویژن څه ته وایي؟ نو ما تاسو ته بچې اوم وي بیا هم درته ریپیټ کومه چې مایټاسس دپاره مونږ الټرنیټ یو ورډ یوز کوو او هغې ته مونږ وایو مایټاټک سیل ډیویژن. مایټاسس ورله هم یوز کوو او مایټاټک سیل ډیویژن ورله هم یوز کوو یا سمپل ورډ مایټاټک هم یوز کوو. نو د مایټاټک ورډ نه مراد دا څه دی؟ مایټاسس دی. کلیر ده بچې؟ اوکې تھینک یو بچې. د بل که د چا څه کوېسچن وي شاباش بچې. ذاکر، لایبه، سدرا. خاص سدرا کوېسچن کې سر ما لیکچر نن ټیک واورېده سیګنل ایشوز دي سر. ښه بچې زه خیر ما ریکارډینګ وکړم او ریکارډینګ به زه تاسو سره شیر کړم صحیح ده څنګه چې پریویسلی او نوټس خو ظاهره خبره دا به درته بیا هم شیر کړم. نو ریکارډینګ ما کړی به تاسو سره ان شاټ شیر کړم صحیح ده بچې. بیا که هم څه کوېسچن وي او ګروپ کې زمونږ چې کوم
ګروپ دی د افیشل کلاس والا، هغې کې تاسو خپل کوېسچن کولی شئ، هلته پې هم موږ ډسکشن کولی شو. صحیح ده بچې؟ اوکې تھینک یو بچې. اوکې صحیح ده بچې چې کلیر دي. لایبه هم وایي چې سر کوېسچن نشته، سومي هم وایي. او ان کیس بچې لیکچر تاسو بیا واورئ، بیا هم څه کوېسچن وي نو ګروپ زمونږ شته واټساپ والا افیشل، هلته تاسو خپل کوېسچن کولی شئ. صحیح ده بچې؟ هلته ډسکس کولی شو بیا موږ.